لکه څنګه چې په تیرې ویډیو کې تاسو ته ویلې موږ به یو سیریز شروع کوو ډیجیټل مارکیټینګ په ساده الفاظو کې او د دې سیریز لومړی ویډیو ده ولې ستاسو کاروبار آنلاین حضور ته ضرورت لري. ګورئ که تاسو هر کاروبار لرئ که هغه ډېر پخوانی او یا نوی شروع کوئ لومړی قدم کې تاسو باید د ډیجیټل مارکیټینګ له لارې مخکې لاړ شئ. ولې؟ نن تاسو خپل ځان سره سوچ وکړئ د موبایل څومره استفاده کوئ، بیا په موبایل کې کوم اپلیکیشن ډېر استعمالوئ لکه واتساپ شو، فیسبوک شو، انسټاګرام شو، یوټیوب شو. ورځې کې څو دفعې ورځئ هلته او څرنګه اعلانات تاسو ګورئ. همدا یو ډېر غټ ثبوت ده چې تاسو باید باور پرې وکړئ او خپل کاروبار مکمل آنلاین ته واړوئ. ځکه نن سبا مخکې له دې چې له یو کاروبار نه څوک خریداري وکړي یا له خدمات نه استفاده وکړي اول په فیسبوک کې ګوري، اول په اجتماعي شبکو کې ګوري، د هغه کاروبار په باره کې معلومات لاسته راوړي او هغه نه بعد بیا خریداري کوي، مشتری جوړیږي. نو دا معنا ورکوي چې هر کاروبار که هغه نوی که هغه پخوانی باید په اجتماعي شبکو کې او ډیجیټل مارکیټینګ ته په واقعي معنا باندې وخت ورکړي او په دې برخه کې سرمایه گذاري وکړي. بدبختانه ډېر افغان تجاران دي چې دې برخې ته هیڅ توجه نه کوي. داسې کمپنیانې ما ولیدلې چې دا برخه بیخي مکمل اګنور کوي او یا یې دغه خلاصه کوي په یو ډیزاینر او یا په یو ویډیو ایډیټر. اما داسې نه ده. ډیجیټل مارکیټینګ مکمل یو ټیم ته ضرورت لري تر څو ستاسو کاروبار په واقعي معنا باندې په آنلاین کې ښه حضور ولري او ښه مشتری پیدا کړئ.